ای ځوانانو، په تاسې کې هر څوک که د ښځې کولو وسه لري ښځه دې وکړي، ځکه چې په دې سره مو نظرونه ښکته کېږي او حیا مو خوندي کېږي. په تاسو کې چې څوک د ښځې وسه نه لري روژه دې ونیسي، ځکه چې روژه ستاسو شهوت کموي. اسلام دا مني چې په انسانانو کې جنسي غریزه ډېره پیاوړې ده او په دې تاکید کوي چې جنسي اړیکې باید د واده د عقد په داخل کې ترسره شي. اهل سنت یوازې یو ډول نکاح په رسمیت پیژني چې هغې ته عقدالنکاح یا دایمي نکاح وایي، او اهل تشه یو دوه ډوله نکاحګانې په رسمیت پیژني چې یو یې دایمي او بلې موقتي یا متع نومیږي. له دې نه بیرون هر ډول سکسي اړیکې د مذهبي او اجتماعي لحاظه منع شوي دي. په غرب کې له واده وړاندې جنسي اړیکې ډېرې عادي ګڼل کېږي، مګر په شرقي ټولنو کې له واده وړاندې سکس ډېر بد ګڼل کېږي. د همدې دپاره په شرقي ټولنو کې زیاتره کورنۍ خپلې لوڼې په 9 کلنۍ کې یا له لومړۍ ماهوارې ناروغۍ وروسته وده ولې ترڅو د کورنۍ آبرو او عزت وساتي. نجونو او هلکانو ته له ماشومتوبه ورزده کېدل چې له یو بل سره لوبې او مستي ونه کړي، دا ځکه چې داسې نشي چې داسې کوم کار وکړي چې باید ویې نه کړي. د نوي ساینس او ټکنالوژۍ له راوتلو وړاندې به په شرقي ټولنو کې نابالغو هلکانو ته د ښځې د بدن د مختلفو پړاوونو او همداراز د ښځې د حاملګۍ په اړه کافي معلومات ورکول کېدل. میندو به دا ماشومان له ځانونو سره د ښځو سرایونو ته بیول، هلته به یې د ښځو ټوکو او کیسو ته غوږ نیوه او د دې ښځو ټولې پوچې او فحش خبرې به یې اورېدلې. د ماشومانو شعرونه، نکلونه، کیسې او چستانونه هم د سکسي معلوماتو ډکو چې په کونې، کوس او غین به راڅرخېدل. په ورته ډول به میندو خپل زامن له بولوغ وړاندې د ښځو حمامونو ته له ځانونو سره بیول او هلته به یې لوسې ښځې پرې کتلې. په زنانه حمامونو کې ټولو هلکانو ته اجازه نه وه، بلکې د حمام ښځینه منیجرې به د هلکانو عمر ته په کتلو هغوی ته داخلېدو اجازه ورکوله. په شرقي اسلامي ټولنو کې له نجونو سره د هلکانو جنسي اړیکې ډېرې بدې ګڼل کېدلې او په توندۍ سره یې پر وړاندې غبرګونونه راپارېدل. نو له همدې کبله تر اوسه پورې په دې ټولنو کې زیاتره ځوانان موټک وهي، یا له نورو هلکانو سره جنسي اړیکې نیسي، یا هم حیواناتو سره سکس کوي. په یهودیانو کې موټک وهل ډېره ستره ګناه ګڼل کېږي. هغه یهودیان چې په شرقي اسلامي ټولنو کې اوسېدل، چې کله به یې زامن هغه عمر ته ورسېدل چې منی به ترې خارجېدلی شو، نو بیا به یې خپل زامن یوې مسلمانې فاحشې ته وروستل او هلته به یې هم په جنسي اړیکو پوهول او هم به یې جنسي غریزه سړوله. شتمنو مسلمانانو به خپلو تنکیو زلمیانو ته وینځې او صیغې اخیستلې او غریبو مسلمانانو به له موټک څخه کار اخیست. پاپولي یزدي په خپلو خاطراتو کې لیکلي چې په 1413 هجري لسیزه کې د یزد په کلو او بانډو کې به بالغ هلکان هغو کورونو ته وراوښتل چې په هغو کې به مېړوښې ښځې یوازې اوسېدلې. د دې ښځو مېړونو به اوږدې مسافرۍ کولې او په عیني وخت کې به همدا ښځې ډېرې شتمنې وي. دوی به له شوق او هوس څخه پړسېدلې وي، خپل مېړونه یې بې کفایته ګڼل، نو په ډېر شور او شوق سره به یې له دې هلکانو سره سکس کاوه. ځینې وخت به داسې هم کېدل چې په کورنیو کې دننه به تازه بالغو هلکانو او پخو سړی یو د خپلې کورنۍ له نجونو سره په زوره او جبر سره سکس کاوه. دا چې په داسې پیښو کې به جنسي تېری کوونکی شخص د کورنۍ غړی و، نو ځکه به یې قضیې نه افشا کېدلې. پورته ټولې او راروانې خبرې د ویلیم فلور له کتاب څخه چې Social History of Sexual Relations in Iran یا په ایران کې د سکسي اړیکو اجتماعي تاریخ نومیږي اخیستل شوي. فون فوسټر په 1422 کال کې په اصفهان کې د یوه ښځینه حمام د 4 ساتونکو کیسه کوي. وایي یوه ورځ یوه نجلۍ په حمام کې تر ناوخته پورې پاتې شوه. کله چې له حمام نه راوتله، د حمام 4 ساتونکو پرې حمله وکړه او نجلۍ یې اختطاف کړه. نوموړې نجلۍ خپل کور ته بوتله، هلته یې 8 ورځې مسلسل په دې نجلۍ باندې جنسي تېری وکړ او اخره کې نجلۍ خفه کړه. وروسته دا جنایت او جنایتکاران رسوا شول او د هغه وخت پاچا لومړي شاه عباس حکم وکړ چې د جنایتکارانو لاسونه او پښې غوڅې کړي. همداسې وشول او جنایتکاران د خپل عمل په سزا ورسېدل. په 1900 لسیزه کې په فارس کې د تجاوز یو بله پیښه وشوه. سړی په خپلې پخوانۍ نامزادۍ چې لا هم باکره وه جنسي تېری وکړ او د هغې بکارت یې له منځه یوړ. دا چې سړی د نجلۍ بکارت لوټلی و، نو له هغې سره واده کولو ته مجبور شو، دا ځکه چې بې بکارته او یو ځل غول شوې نجلۍ بل چا نه کوله. دا پیښه که څه هم یوه د جنسي تېري ده، خو نجلۍ بیا هم خوشبخته وه، ځکه چې سړی په دې ښځه پسې فاحشه خانې ته تللی و او که ده ورباندې جنسي تېری نه و کړی، له نجلۍ فاحشه جوړېدله. له واده وړاندې جنسي اړیکې په شرقي اسلامي ټولنو کې په دومره بېرحمۍ سره سرکوب کېدلې چې په 1400 لسیزه کې مهوش کوشاني په نظم کې یو کیسه کړې چې نثر یې داسې دی. په ټکنده غرمه کې یوه نجلۍ د ګودر په غاړه ولاړه وه. نور هیڅوک نه و. نجلۍ مخامخ یو هلک ولید چې دې ته ګوري. نجلۍ هلک ته وویل مه راته ګوره کنه چیغه وهم. هلک خپل نظر وانړولو. نجلۍ ویل نږدې را نشي کنه چیغه کوم.
هلک نږدې راغی. نجلۍ ویل نور را نږدې نه شي کني چیغه کوم. هلک نور هم نږدې راغی. نجلۍ ویل که څنګه کې مې نور هم را نږدې شوي چیغه کوم. هلک نور هم را نږدې شو او نجلۍ سره خوله په خوله شو. نجلۍ ویل لاس را باندې کې نه دی کنه چیغه کوم. هلک په نجلۍ لاس کېښود. نجلۍ ویل تیونه مې په لاس کې ونه نیسي کنه چیغه کوم. هلک په تیونو باندې لاسونه کېښودل. نجلۍ ویل مچو مې نه کړې کنه چیغه کوم. هلک په شونډو باندې شونډې ور کېښودې. نجلۍ ورته وویل خېټه مې رالوسه نه کړې او لاس پې ونه وهي کنه چیغه کوم. هلک یې لمن پورته کړه او د نوم په غوټۍ ورته لاس کېښود. نجلۍ ورته وویل په پرتوګ کې مې لاس ښکته نه کړې کنه چیغه کوم. هلک د نجلۍ په پرتوګ باندې لاس ننویست. نجلۍ ویل په کوس کې مې ګوته نه باسي کنه چیغه کوم. هلک د نجلۍ په کوس کې ګوته نه ایسته. نجلۍ خوږ اهو کړ او په ناز او نخرو ویل واه خدایه لاس بیرته راونه باسي کنه چیغه وم. په سنتي شرقي او اسلامي ټولنو کې له واده نه وړاندې سیکس منع شوی. ځوانان د واده کولو وسه نه لري. د سیکس انرژي دومره زیاته شوې چې په روژو هم نه راټینګېږي. نو زیاتره ځوانانو یوه نجلۍ د ځان لپاره پیدا کړې وي. له دې نجلۍ سره کله کله د سیکس کولو زمینه هم برابرېږي خو د بکارت د ماتېدلو له ویرې په کوس کې دخول نه کوي. په دې ځای کې ځوانان د مشهور فارسي ژبې طنز لیکونکي او بید زاکاني پند په غوږ کې نیسي چې وایي همسایه نجلۍ په کونه وغی او د مچانو غوندې له کوس څخه ډېر متاویږي راتاویږي. په دې طریقه به مو امانت، دیانت، د مسلمانۍ شفقت او د ګاونډیتوب حق ادا کړی وي او نجلۍ به هم د واده په شپه تومتي د خاوند پر وړاندې سرټیټي او خجالته نه وي او په دې ترتیب به یې د خدای او خلکو پر وړاندې غاړه خلاصوي.